یو ډایلاګ دی بره په دې بره علاقو باندې اکثر داسې کېږي دا زنانه د خپلو ماشومانو ته وایي یاره تاسو دا چیلۍ ګډې بېزې وشړئ خو خیر ورته کوئ په پردو جوارو ورنشي د هغوی خو ورته بیا خیال نه وي زه به خپله د دیرم خیر دی نو ټنشن د هغوی ورته بیا خیال نه وي نو هغه زنانه ورته د کور نه اواز کوي یا ماشومانو ته وایي دا مرګري فرمایش کوي د ټکر आवाज وکنو هغه باندې بلګ ټرای وکړو وې زړه مې د شګو سرته نور دې نو او د بلتان باران خیر بپړ مخیر را پریوزم یا د جانان غم زد روغلی ونه کړم کابل ته مه وایه چې او چې اول مرګ او بیا ژوندون وې کډه او چې را معلوم وې د پردو خپلو نیتونه او کډې به چېرته ګرځوینه د باران شپه ده په بیابان شپه ده د مسافرو دې بسې بل یو ډایلاګ دی وही काजल काजल मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता हूँ मैं तुमसे नफरत करता हूँ मैं किसी और से शादी करूंगी नहीं राजा इसे मत बोल राजा इसे मत बोल मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ I love you राजा د ګلزار علم صاحب आवाज دی چې او د لویو لویو قدرتونو ربا یو تمنا د اورېدی شي کنه ستا د سکڼي سکڼي ماښام نه لوګې د چا د زړه لوګې لیدی شي کنه داسې عظیم بنیری د عظیم خان دی دیرواله هغه وایي چې هغه جانانه دې منډه کې اسکول ته لاړلې لاړه پالکانو یې زړه ولګاوله اسکوله څومره بختورې چې څه ښایسته دي هغه تا ګیر کړي دي ای وړې ماجرې لاس مه وهه ور بل باندې لاړه نشي مړه شي لا جنګ دې په کابل باندې بل یو ډایلاګ دی د پښتو وای دلربا ته د سپی سره بالکل سپی ښکارې سپی لا لا ستاسو خور یم بل څوک نه یم ستاسو خور بس دلربا چې د نن نه بعد ما ته رورونه وه او کومه جینۍ چې د خپل خاندان نه بغاوت وکړي که نه هغه د مرګ قابله شي د مرګ نو مې وجنی که نه لالا مې وجنی که نه زه د مو پرېښې یم مې وجنی که نه کفایت شاه وایي چې او سندانې و څومره ښکلی وخت و زه چې به تاسو کره شپوله درتلم هغه د پټ پټونې لوبې ټوکې ستاسو کالي نه باکې سوله درتلم زرڅانګه وایي چې وای خلک فتګو باندې ولې سره دی لکه نو هشمه مازې دې لیونله هشمه مازې دې لیونله
زوړ سنگر دی قصې مې به کولې نو هغه وایي چې هو یو قصه درته کوم د ګل فرنګه او چې د لرې شي د خوږ زړه کې نه زنګه که د اکبر په زمانه کې زما لالا او سراسر دې خبره وماله والا او بل یو ډایلاګ مې مخې ته راغی د جدا رانه جانان د ډرامه ده نو په هغه کې چې جهانګیر کله مړ شي نو نادیه ګل په هغې کې سر پروت وي نادیه ګلو ته بیا چغې وایي نو هغه ته په دې انداز وایي خسته خسته سترګې وغړوه خسته خسته مرګړي د خالد یاسمین د خندا فرمایش کوي خو کوشش به وکړم وای کدی غم په ما انبار شي پروا نشته کدی غم په ما انبار شي پروا نشته د ګلونو لاندې څانګې نه ماتېږي دوی زمونږ د چینل یو ویډیو وه جانانې هم را سره پکې د سکول ویډیو ده نو هغوی بار بار وایي چې یاره ته هغه پاټ پکې وکړه نو هغه چې مونږ څنګه لکه شپږ میاشتې پس سکولونه بولی وشي نو مونږ به پکې سکول ته راشو سکول ته راشو نو بیا رانه سکول خطا شوي او نه نه ورسره خطا راشو لکه شپږ میاشتې پس سکول ته رالو خوښ شئ که نه ولې زموږ دا سکول دی ولې دا دی که دا پردی کور دی دا سکول نه دی داسې غټ ورېدلو ولې زموږ دا سکول ورکې غټ او زموږ د سکول مخې ته خو جوار نه و داسې غټ غټ جوار ولاړ دي پکې ولې دا خو شپږ میاشتې د شپږو میاشتو کې د خلکو غټ غټ بچي کېږي او ته وایې چې جوار اخري به یو دغه وکړو مړي ته چې کله دا زنانه جاړي نو په دې انداز باندې ورته جاړي یوه نیمه بیخي پکې ځان د کټون نه راغورځوي نو هغه بیا داسې کوي وایي یا خدایه یا خدایه نغمه پکې ته نغمه لګوه